ترنو حاضرینو مشرانو قدرمنو حاجی صاحب په خاصه تاسو ټول ته سلام علیکم خدای دې وکړي چې ټول جوړ او روغ یاس د هالند راغلم د کندهار ولایت يم تیر شپه احسان الله صاحب الله دې ته عزت ورکړي سار لمانځه ته را پاڅېدلی وم څلور بجې وې میسج راته وکړي چې سبا ځم زه مال بالکل ځم ده ته مې غږ ونه کوي دوا مې اوس هم راسره دي لږ مریض هم وم نو مال که هر قسم وي د دې کور ودان زه یې راوستم خو ځم خامخا د هغه راتګ یو علت و علت یې دا نه و چې زه دا ټول مشران او ورونه به په یوه ورځ وپېژنم نو مان بې زده کړم او د دوی په حاله به معلومات حاصل کړم دا امکان نه لري زما د راتګ هدف صرف یو شی و هغه دا و چې زه د حاجي صاحب سره ووینم د حاجي صاحب په اړه څه د رسنیو څخه او څه د لیکلو څخه معلومات لرم او په خاصه په ټول افغانستان کې مې د دوو ولایتو په پښتنو د شپې خوب حرام وي هغه یو د هلمند ورونه خویندې میندې او بچیان دي او بل زما د شمال میندې خویندې ورونه او بچیان دي د هلمند دا چې هر قسم سي خپل ځای دی خپله خاوره ده خپل ټایټو به دی چار چاپیره پښتانه دي او شخړه هم د پښتنو ده هغه مې زړه درد کوي خو بیا هم کم زړه درد کوي خو په شمال کې مې ډېر زړه درد کوي زه سیاسي کړکیچونه د حاجي صاحب محترم خبره سرې او شنې لیکي اشغالګر زموږ ستونزې د سولې بهیر دا ټولې خبرې همدغو مشرانو او تاسو مشرانو ته ور پرېږدم ځان د دغه وړ نه بولم چې په هغه کې دې زه څه ووایم نه د حاجي صاحب څخه کومه پوښتنه لرم او نه وړاندیز او نه زما قابلیت دونه دی چې زه د حاجي صاحب یا تاسو مشرانو ته وړاندیز وکم خاص پاس د هالنډه راغلی یم د حاجي صاحب څخه یوه وعده غواړم او قول غواړم هغه به دی مال راکوي په کندهار کې د پنځو کالو وم سرکاتي صاحب او ملګري به د شپې په بام راواوښته جندرمه تقریبا زموږ د کور څخه په 1500 مترۍ کې پراته وه ټول شپه به یې ټکان پر وکړه موږ به ویښ وو زه 15 کلن وم 16 کلن وم سهار به مې پلار لاس تړلی بوتی سرکاتب صاحب هم د دوی د انډیوالانو څخه و زموږ کره ډېر راغلی دی سهار به مې جندرمې والا عسکرو او روسانو پلار بوتی په شخړه چې و سړی هره شپه ستا د کوره ټکان کېږي هغه به عسکر راوسته چې زما د کوره نه کېږي دا خو میرویس مینه ده د خدای میرویس مینه ده 1500 کوره دي هغو به ویل چې ته وخېژه بام ته پوچک نه دي پوچک دا پیدا کوي موږ به سهار وختي زه ورونه د اکا زامن ټوله ورختلي وه پوچک به مو ټول پټ کړي وه نو په یوه حساب ما په 15 کلنۍ خپله هم جهاد کړی دی او د حزب اسلامي سره مې کړی خو نن به حاجي صاحب په ژوند مایک ته نه یم ورختلی دا مې اول ځل دی چې څه شي لیکم یا یې په رسنۍ لیکم یا یې په فیسبوک کې لیکم د حاجي صاحب په سیاسي نفوس په سیاسي نفوس پښتونولي او څه نه څه هغه کسان چې د دوی ملاتړي دي په هغو خبر یم حاجي صاحب به ماله وعده راکوي او قول به راکوي چې زما د شمال څوک د شمال میندې خویندې ورونه بچي د هغو په سر به دی سودا کله نه کوي او همیشه به ملاتړ کوي او دا به حاجي صاحب ستاسو مخ ته ماته دا وعده راکوي زه مو همیشه دعا ګویم د ټولو مشرانو دعا ګویم وخت مو دی ونیوئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته